بسم الله الرحمن الرحیم قدرمند کتن کو تاسو ګورئ سوات نیوز او زم سکوهان قدرمند کتن کو هاریان کوټ کلی تراغلی ما دلته کې د الماس خانم خور او د کامران بایی زی تراغلی ما قدرمند کتن کو ډیر ملګری په سوشل میډیا باندې الماس خانم خور او کامران بایی پیجنې قدرمند کتن کو الله پاک هغولا یو داسې هنر ورکړی دی چې هغې ته هر سړی ګوته په خوله حیران شي قدرمند کتن کو دا د الماس خانم خور کوششونه دی د هغو هنر دی تاسو په سکرین باندې لیدای شئ چې د باچا خان بابا انځور رخ کړی په غلبیل باندې قدرمند کتونکو د دو سره به خبرې اترې کوو مرکه مخکې بیا یم زموږ سره اوسئ قدرمند کتونکو د هغې خور سره موجود یم چې هغې له الله پاک یو داسې هنر ورکړی دی چې هغې ته هر سړی ګوري نو حیران ورته پاتې شي د الماس خانم خور سره موجود یم ستړی مه شئ ډېره ډېره مننه الماس خور دا راته ووایه چې دا هنر د چا نه زده کړی ده شاعري د چا نه زده کړې ده او دې هنر ته په څه نظر ګورئ جی دا هنر زه چې په غلبیل باندې په وړۍ باندې کوم انځور جوړوم دا ما د هیچ چا نه دی زده کړی دا زما خپل تخلیق دی لومړی ځل ما اولنی انځور ما د سردار علي ټکر صاحب جوړ کړی و خو هغه ما په غلبیل نه و جوړ کړی هغه ما په کپړه جوړ کړی و خو وروسته زما خیال غلبیل طرف ته راغلو نو ما وی چې دا هنر زه په غلبیل وکم نو هغه کامیاب شو اوس مخکې مې دا اراده ده چې په غټو غټو جالونو په غټو غټو غلبیلونو باندې د داسې شخصیت انځور خور دا راته ووایه چې شاعري هم تاسو کوئ او شاعرۍ سره هم شوق ته شاعري او د چا نه زده کړله که هغه هم قدرتي خپل تخلیق ته کوو خپل ګټ زده کوو زمونږ د کور ماحول د له وخته داسې و چې زما والد صاحب پخپله هم شاعر دی زما مشر ورور ګلزار خان خریانکوټ هغه پخپله سندرغاړی دی ورسره شاعري هم کوي داسې زما بل ورور کامران خان ارمان هغه پخپله هم شاعر دی داسې زما نور ورونه په ټولو کې دا خو بیا نشته نو دا خو په وراثت کې هم دا راځي نو شاعري ما د چا نه زده کړې نه ده خو د کور د ماحول نه داسې شاعري سره مې شوق پیدا شو هغه خویندو ته څه پیغام ورکول غواړئ چې هغه په کورونو کې ناستې دي او تعلیم شعور لا دونه نشته زمونږ په معاشره کې هغه اویرنس نشته هغه خویندو له څه پیغام ورکول غواړئ جی هغه خویندو له خو زه دا پیغام ورکول غواړم چې د تعلیم نه بغیر انسان نیمګړی وي نو تاسو په کور کې دا خبره وکړئ چې مونږ ته تعلیم پکار دی مونږ سکولونو ته ولېږئ خو په زموږ په معاشره کې که یو زنانه خپل آواز چوت هم کړي نو بیا هم د هغې هغه خبرې ته دونه اهمیت نه ورکول کیږي نو د هغوی کور والا ته د هغوی وروڼو ته د هغوی پلار ته دا پکار دی چې هغوی سکولونو کې داخلې کړي او په هغوی باندې ښه سبق حاصل کړي روزانه ستاسو د راتګ نړۍ مننه کوم خپل تعارف در سره کوم زما پوره نوم کامران خان ارمان دی زه د ملکنډ درګې د هریان کوټ کلی سره علاقه لرم او د فن د هنر په اړه به درته ووایم چې زه یو خطاط یم یو انځورګر یم دې ترڅنګ زه مجسمې بوتان هم جوړوم او په غوړو رنګونو سره په مختلفو رنګونو سره زه انځورونه جوړوم نو روزانه د فنون لطیفه یا د ښکلو هنرونو سره ډیر خلک وابسته وي آرټستان ډیر زیات وی په هر ټولنه کې وی په پښتنه ټولنه کې هم نور آرټستان شته دی خو د اغي په کار او زمو په کار کې یو پرخته هغه ده چې اغي یو قسم له پروفیشنل آرټ ورک کوي په پیسو باندې کوي او د اغي په شابه باندې د اغي نظریه سره سوچ فکر نه وي زمونږ د آرټ په شابه باندې زمونږ یو لوی مبارزه یو لوی سوچ فکر دی مونږ انځورونه مجسمه یا الماس خور چې چاله په غلبین په غلبیل باندې انځورونه جوړوي هغه مونږ د هغه خلکو انتخاب کوو څوک چې زمونږ په ټولنه کې د هغه سره کنټریبیوشن دی د هغه عملی ژوند دی د هغه کردار دی دغه رنګ دا هنر چې کوم دی دا مونږ صرف د پښتون قام دپاره محدودول نه غواړو مونږ غواړو چې په نړیوال کچ باندې چا چې د نړۍ دپاره څه کړي وي ډېر څه کړي وي په عملي ژوند کې مونږ د هغې انځورونه هم جوړ کړو مجسمې هم جوړ کړو خو له بده مرغه زمونږ پښتون قام داسې هغه زه به ورته څه به ووایم خو ډېر زمونږ اتلان چې کوم دي هغه تر نن تاریخه پورې څوک نه پیژني هغه زمونږ نه ورک پاتې دي هغوی په ژوند چا نه دي نازولي د هغې سره چا هېڅ سود مینه نه ده کړې زمونږ دا هسې دي چې کم زمونږ تیر شوي اتلان دي د هغې سره سره کم چې ژوندي اتلان دي مونږ هغې ولمانځو هغې ته مونږ د دې هنر د دې د لارې دا ډالۍ ورکړو چې هغې ته هم دا احساس وشي چې او زمونږ چې دا کمه هسې دي زمونږ چې دا کمه خواري ده دا مونږ چې کم څه کوو دا بې ځایه نه دي دا زمونږ په ژوند یې هم ځای
ونیو او راتلونکو خلک چې کم ندی پوي هغه به هم پوي شي زمونږ او تنور خلکو په آرت او چې کم کار دی پای کې بنیادی دا پرخت ډیر مننه قدرمند کوتون کو د هغه ځوانو چې هغه یو یونیک ذہن لري یو یونیک آئیډیا لري هغه خپل انټرویو کې دا وی چې مونږه دا هغه سړی ته ډالې کوو دا د روپو د پاره دا د دې پاره نه کوو مونږه هغه سړی ته دا ډالې کوو چې هغه ته پته لګي چې کاغذ ژوند دي یا وفات شوی دی خو چې د هغه مونږه د خپل مینې اظهار وسره وکړو چې هغه څونه منډي ترلو والی د پښتون قام د پاره د دې معاشري د پاره هغه بے ځای نه دي قدرمن کوتون کو دی وخت کې زما پروګرام پې رسیدار روان پروگرام پر خپل قربا سکوں